بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة معلم شب تواز کار دے رہا اللہ رکھا کم ہو دے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم. ازداد تخويب ده دا کافرانو ته ولو ترى دا ترى دام د دقه کسانو متعلق ده چې دی مؤمنانو په باره کې ویل چې غر هؤلاء دینهم کوینې ته لیدونکیا اذ يتوفى الذين كفروا کله چې سا اخلي د هغه کسانو نه چې کفر کړی څوک یې تې اخلي الملائکة ملائک کله چې سا اخلي مړه کوي که نه ویې به وجوههم مخونه د دیو وادبارهم شاګانې د دیو وال به له ورکوي رټنې دپاره سزا دپاره وذوقوا مانا مونږ به ورته وایو په آخرت کې او وڅکئ تاسو عذاب الحریق عذاب الحریق دغه اور سوځونکي ذلك بما قدمت ایدیکم دو اسباب ذکر کوي د دې عذاب د عذاب په دې وجه دی بما قدمت ایدیکم چې مخکې لېږلي دي لاسونه ستاسو ستاسو اعمال لیو دویم غدا دی وان الله ليس بظلام للعبید والله نه دی ظلم کون کې په بندگانو الله معنا ذو ظلم کافر ته سزا ورکول دا بینه د الله تعالی عدل له كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله اوس د هغې دپاره نمونه ذکر کوي فرعونیانو باندې څنګه الله عذاب راوستو كدأب آل فرعون حالت د دیو په شان ته د حالت د آل د فرعونانو ده
دا په څه کې ده په کوپر کې هغه کوپر کړو دیم کوپر کړو همدارنګه په نزول د عذاب کې باغي والله عذاب نازل کونو په دیوبم الله عذاب نازلې والذین من قبلهم کوپر کړو د الله په آیاتونو نو هغه راولي ول الله په سبب د ګناګونو دا غيو دیوبم رانیسی ان الله قوي شديد العقاب الله قوي دی شدید العقاب سخت سزا والا ده ذلك بان الله لم يكن مغيرا نعما جواب ده یو سوال وګوره دا کوپر خو بدیو کې د مخ کې نه موجود وو ولی الله په وخت ول عذاب نه ورکو علی ول عذاب ورکو چې کړه د الله په آیاتونو کوپر کو جواب کوي ذالک د عذاب الله په دی وجه ورکي چې الله لم يكن مغيرا نعما نه دی بدلون کې د یو نعمت انعام علی قوم چې نعام کړي په یو قوم حتى يغيروا تر دې چې دی بدل کی ما هغه عملونه به انفسهم چې دی په نفسونو سمانا د نعمت شکری په ځبان استکبرو کی ناشکری الله یې تستبدل کی کنه کفران باندې الله استبیو العذاب ور کوي بنا شکری نه کوله الله به عذاب نه ور کوله دی مکی والا باندې الله نعمتو کو پیغمبر اتراولې غلو وکړدا چې ایمان پر راوړل نهستا چې کوپر پیو کړلو الله ته دا نعمت انصار ته وړو وان الله سميع عليم او الله تعالی سميع اوریدون کې ده علیم پوی ده استاد خبري اوري او علیم ده استاد حالات ته معلوم ده كدأب آل فرعون بل تشبيه هذا تشبيه په څه کې ده په تغییر د نعمت کې ده ورته مکه مشرکان د الله نعمت بدل کو مخکینو فرعونانو او داغه نه مخکې قومونو د نعمت د الله بدل کړو کنه فرعون هم په موسی عليه السلام انکار وکړو تورات نه موسی عليه السلام نه انکار وکړو مخکینو انبیا هم دقه سکړي كذاب آل فرعون معنا غيرنا بهم لما غيروا تغييرها پشان ته د آل فرعون چې هغه بدل کړو او هغه کسان چې دیو نه مخکیو تکذیب یې کړو پایا تونه درب د دیو هغه انکار وکړو فالکناهم بذنوبهم نو هلاک من دیو بذنوبهم سبب د ګناګونو د دیو او ګناګونه سبب شو د دیو د هلاکت واغرقنا على فرعون او دوبم کړو آل فرعون هدا مخک الله په مخکینو عذابونو مختلف څوک رچپا څوک په هواګانو مکی والام په بدر کې الله مردار کړ کنه او فرعونان هم په بو کې ډوب کړو وکلن کانوا ظالمین او دا ټول ظلم کوونکي وو ظالمانو ځان سه ظلم کړو زیاته کړو خپل نفسونه خیر نه محروم کړو ان شر الدواب عند الله الذين كفروا دې کې ذکر کوي سبب د عذاب الله په دې باندې ولې د عذاب راوسته دا غي وجه ذکر کوي کو پر ده ان شر الدواب یقینا بدترین پسند سرو کې عند الله د الله پنځ الذين كفروا کسان دي چې کو پر کړه فهم لا يؤمنون دي ایمان نه راوړي
دا کعب ابن اشرف و بنو قریظه وغیرهم. نبی صلی الله علیه وسلم د دې بنو قریظه سره لوز یې کړو چې موږ به یو بل سره جنگ نه کوو او یو بل په خلاف بچا سره مدد نه کوو. هیڅ دې د لوز مات کو مکه مشرکانو سره مدد وکړو کنه خندق کې. او کعب ابن اشرفم مکه مشرکانو ته خط ولېږلو زه تاسو د رسول الله په خلاف باندې کلک ولاړم. دا بدترین خلق دي الذين عاهدت منهم، دا کسان دي عاهدت منهم چې تعالوس کړی دي وسره او سلوس کړی دي. ثم ينقضون عهدهم بيدي ما تخبل لوزنا هغه کلک نو دري في كل مرة هرزل وهم لا يتقون او دي ځان نه ساتي د بلوزینا ته عادت ته بلوزي. فإما تثقفنهم في الحرب کتمند کی دی لره في الحرب په جنگ کې فشرد بهم نو تروا پدیو من خلفهم هغه سوچ دي نه رستو دي معنا د سی والو لورکا چې ټول کافرانو د پار عبرت شي ذکر وسوکا چې بیستا مقابله ته څوک راځي نه. لعلهم يذكرون کله چې دیم نصیحت والی توبه وباسي او دا غیرم توبه وباسي چې لکه پیغمبر سوال جنگ کې. واما تخافن من قوم او کتیریږي دی یو قوم نه د خیانت کولو ما سه لوز دسبندي کړی دا او کېدې چې په دې دسبندۍ کې ما سه دوکونه کی حمله را باندې اونې کی. فنبت الیک ما لا سوا خبر ورکاږي تعالی سوا د سې حال کې چې تاسو دوانه برابرې په لوس کې علم دوانو ته یو شانې سوا فی العلم. تا تم پته چې هغه دسبندي ختمه ده هغه تم پته چې دسبندي ختمه ده ازنه چې په تمه ده چې راګي نظام او سلوز دی او ته په عملو کې دا خو به خیانت ده. ان الله يقين الله تعالى لا يحب الخائنين من نكد خيانة غرسرا ولا يحسبن الذين كفروا سبقوهم وزي کافرانو ته تخویب ده ګمان دي نه کیا کسان چې کو پرې کړه سبقو چې دی بچ د الله د عذاب نه. انکم لا يعجزون دی نشي عاجز کوله الله لره الله ودی له سزا ورکړي په خپل ټیم بچ کېدل نشته. واعدوا لهم او تیار اوساتې تاسو د دې کافرانو مقابله ته مستطاعتم چې څونه تاسو وسی من قوت سامان د جنگ ول تیار کا ټینک او غیر ذلک جازونا بمونا ګولای ومن رباط الخيل او د تړلو د اسونو تیار اسونه اوساتئ. ترهبون به عدو الله تاسو به ير ور کوي په دې باندې د الله دشمنانو ته او عدوکم استاد دشمنانو ته د الله دشمنانم دستاسم دی به بدن ایریږي چې دې اسلحه ده. واخرین من دونهم او نور دی غیر د کافرانو نه غیله به یې راشي کنه منافقان. لا تعلمونهم تاته پته نشته دې مدینه کې تاسو ردی ته نه پیژنې هغه به ایریږي چې هغه کدی مؤمنانو سکار ملري. الله يعلمهم الله ته پته دیو وما تنفقوا من شيء دلیل به دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غیب نه پیژو مدینه کې څو منافقانو نه پیژند. الله يعلمهم الله تعالی دی پیژني الله ته معلوم دی. هو ما تنفقوا من شيء
کم چې تاسو خرج کوئ څه شی د الله په لار کې یوفی الیکم پورا بدلی به تاسو ته درکړی شي وانتم لا تظلمون تا باندې تاسو باندې به ظلم نشي کېدلی وإن جنحوا للسلم فاجنح لها او دلته نبی ته وایي ګوره که کافران تا سره مصالحت کول غواړي وی کو هیڅ خبره نشته که دیو کاږه شو صلح کولو ته تاسو ډزبندي کول غوښتل چې یاره یو بل باندې به تعارض نه کوو فاجنح لها ته متور کوک شوي که سره خیره ها ته مطالبه مه کوه که هغې تا نه کوي خیر خو ته به مطالبه نه کوې دلته دا شو سورت محمد 15 کې به راځي چې تاسو مه کوئ مصالحت طرف ته میلان مه کوئ هلته مقصد هم دا دی چې کافر د ته دعوت درکو خیر خو ته به ورته دعوت نه ورکې او په الله به توکل کوه اعتماد په الله کو تیریږه مه ته وایه چې په دې صلح کې ما څه دوکه خیانت ونه کړي نه په الله اعتماد کوه انه هو السمیع العلیم یقینا د الله تعالی سمیع اوریدونکی دی العلیم پوهه دی ستاسو خبرې هم اوري ستاسو حالات هم ورته معلوم دي وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله اوس دلته وایي ګوره دې اراده وه چې راشي چل به څوک کړو که بنو قریظه هم دقسې وکړه که نه مشرکان د چرال بیا د هغې پسې څه وکړه ملګرتوب یې وکړو او که اراده لري دیو په دې صلح کې وإن يريدوا بالصلح أن يقطعوك چې تا دوکه کي زرا شاسې ظاهر کې اوس جی جانو که نور به موقعو ته ګورو بیا هم پروا مه ساته فإن حسبك الله یقینا الله تعالی ستا کافي دی پروا مه کوه ځکه هو الذي أيدك بنصره تی الله مضبوط کړی ته په خپل مدد نو دا دې بس دی که نه پروا یې مه کوه وبالمؤمنین او تی مضبوط کړی په صحبت د مؤمنانو د انصار د سعود رول کلک د سولاړلی مهاجر د سکلک ولاړلی الله تاسو را د دې په خلاف مدد وکړو کنه والف بین قلوبهم او الله جوړ کړه واستو ما بین د زړونو دیو کې ور اوس او خزرج په خپل منځ کې دشمنانو والله څکړه یو کړه لو انفقت ما في الارض جميعا کتا خرج کړه ما في الارض جميعا چې پس مکه کې دی ټوله ما الفت بين قلوبهم تا به د هغې په منځ کې سره محبت به نه وې راوستلی دونه سخت نفرت یو یو تن به چې ته په څپېړه وو که نه نو بیا به ټوله قبیله د ده سره کلکه ولاړه وه تر څو پورې دا بدل به اخیستلی نو او اسلام چې راغی هغه قاتل د پلار قاتل د زوی هغه معاف کړو چې زه بس ما پلار دی وژلی زما رور دی وژلی ما معاف کړی څه ته نه وی ځکه زما مسلمان رور دی انه عزیز حکیم ولکن الله الف بینکم الله د دې په منځ کې الفت راوستی الله تعالی عزیز حکیم زورور دی حکمتونو والا دی یا ایها النبی حسبک الله ومن اتبعک من المؤمنین اس نبی ته خطاب کوي یا ایها النبی اے نبی حسبک الله استا الله کافی دی ومن اتبعک او کافی دی الله د هغه چا چې تابعداري کړې ستا من المؤمنین د مؤمنانو نه کوم مؤمنان چې کوم دي که نه هغې دپاره هم الله کافي دی دا مطلب نه چې مؤمن هم تعالی کافي دی ستا هم الله کافي دی د مؤمنان
ستا تابعداري کړي الله ولا بس ته یا ایها النبي حرض المؤمنين على القتال وزل توي ګور امیر له پکار دادي چې jihad باندې دعوت باندې تیزی ورغی اے نبی تیزی ورک مومنانو تعالی القتال په جنگ ایو لجنگ تیزی ورکا ان یکم منکم 20 صابرون کچرت ایستا سنشل کسان صبرناک یغلبو 200 غالبی گی په 200 صابرون کی اشاره وکړه دې غلبي علت اصل کې صبر ده که صبر یو کړو که صبر یې نو بیا هغه قوت د سره نه ده کنه یغلبو 200 وإن يكن منكم 100 او کچرت ایستا سنمیاتن سل کسا یغلبو 1000 زور ورکی و پزرو من الذين كفروا دا کسانو چې کفر والا دي اول کې یو پلس مقابله بانهم قوم لا يفقهون دا په دی وجه چې کافر پويږي نه پای کې شجاعت او بہادرین پکې نشته الان وس عندي حکم کې به الله تخفیف راوستو وس خفف الله عنكم الله تخفیف راوستلو پتا سو په حکم کې او عالم الله تپت وان فيكم ضعفا چې پتا سو کې کمزوري ده الله سو مقابله به اونکړې شي اوس حکم یو په دوه ده کويستا سنمیاتون سل کسان صبرناک غالبیږي په 200 کافرو او کچرتستا سو نظر کسانی دا به زور اور کې په 2000 کافرانو خو باذن الله الله په توفیق الله په نصرت او په مدد الله به مدد او نصرت کوي هم علماء وي حکم د امر بالمعروف نهي عن المنکر نه دوک سنا روا کوي او تزان له منکه به دونه ډیر شو به پویږي چې را ومنه وي کسان ډیر دي به سي په خلو تو وای الله سو تمرجوا والله مع الصابرين الله سره د صبرناکونه ده اشاره شو دې ته صبر د وجنه الله تعالی سره مدد او نصرت پر سره کوي ما كان لنبي ان يكون له اسرى يسكن في الارض وزلت وی ګورا نبی له پکار دادي د قصي امیر له پکار دادي چې کافران اوجني د پار چرو پاغي باندې پریوزي بدر کې اویا کسانې قیدین کړو رسول الله صم د صحابو سره مشوره وکړه ابو بکر اې د الله نبی تر زامن دي قبيله والا هم دي رونم دي ما رايدا د فدیت والا هغه باندې اسباب د jihad تیار کو دی رب الله توفیق ته ایمان ورکی عمر ویاله و ازما دارا نه ده مال پلان کې را کس ما خپل له پلان کې له پلان کې ورکا عقیل له غرور علی له غرور عقیل ورکا حمزه له عباس ورکا چټ بتی وي تر دې چې الله تم پته راخکار شي چې موږ د مشرکانو سمینه نشته مشرکانو تم پته ولګي هیڅ رسول الله صم د ابو بکر خبره خوښه شو فدیه تی واغستله سار له چې عمر راغې نبی صلی الله علیه وسلم جړل ابو بکر هم جړل دیو ته یا رسول الله مال خبر را کی ولې جاړي اول عذاب مونږ ته نږدې راغې دی ونه ته والله به تلری کو دغه فدیه اغستلو په وجه الله د آیتونه نازل کړو ندی مناسب د پیغمبر د پاره یکون له وسرا چې ځان صدق دینو ساتي حتی یسخن فی الارض تر دې چې اینت وی کی پزمکه کې کافران مړکا تريدون عرض الدنيا
تاسو غواړئ سامان د ژوند د دنیا والله یرید الاخره او الله اراده لري د آخرت دنیا غواړي الله آخرت غواړي کسان ورکا فیدیو می دیو باندې سکه والله عزیز الله زور اور د حکمتونو والا ده غالب ده پارجی هغه کی حکمت ته تاسو ته مړکا دنیا مالته لولا كتاب من الله سبق لمسكم دلته وسوي ګور عذاب په ولې بیرانغه لمسكم دلته وی ګور الله قانون داده چې ترڅو پورې حکم شرعي چاته بیان کړي نه او مخالفت او کی عذاب الله نه راولي دا اجوا دویم الله تاسو له غنیمت حلال کړو فدیه غسلم تاسو له جایزو د دې د وجه نه عذاب در باندې رانغه لولا کتاب من الله کچرته نه فیصله لیکل شوی الله تعالی د طرف نه سبق مخکی کمخکی الله فیصله نه کړی کنه لمسکم در رسیدلې و تاسو ته فيما قستم عذاب عظیم آیا چې کوم تاسو مال فدیه غسته د سخت عذاب الله تعالی درکړي ها کتاب نه څه مراد ده کتاب غدا ده سورۃ توبه کې نه کنه الله وما كان الله ليذل قوما بعد إذ هداكم حتى يبين لكم ما يتقون فیصله ده نو که چرته دا فیصله نه وي چې الله هغه وخت پورې عذاب نه راولي تر څو پورې چې حکم یې وتا بیان کړی نه په تاسو په عذاب راغلی تاسو ته پته نه ونه الله باندې عذاب رانه وست دویمه سبق د الله فیصله دا و د بدریانو په باره کې چې ان الله لا يعذبهم بدریانو ته الله عذاب نه ورکوي کدا نه نو تاسو ته به الله عذاب درکړی کنه یاد رحم دا ده چې ګوره الله تاسو له غنیمت حلال کړو نو کدا نه وي الله به باندې عذاب راوسته وي واغه تاسو له الله حلال کړو نو دی وجه تفریق واست فکلوا نو خوري چې کله د لوس حلال شو بس خوري کنه ځکه او ته چې بعضی کسانو د آیات د نزول نه بیا پای کې حرج ګناه ګڼل قرئ مما غنمتم دا غنه چې تاسو کوم غنیمت حاصل کړی دی حلالا طیبا حلال پاک واتقوا الله الله نه ویریږي ان الله غفور رحیم الله بخون کرام کوم کې ده فکلوا کې دا فصیحیه ده دلالت کوي په محذوب باندې لما ابيحت لكم الغنائم فكلوا يا ايها النبي قل لمن في ايديكم من الاسرى وزلت وي قید کې څوک رااله او دعوی کوله چې رزق مؤمن ما نه فدیه مالي او تو وایې ته فدیه ورکا ځکه ظاهر کې تقید شوی نور اقوا باطن الله سره تعلق ده نو سبب د نزول دا و عباس گرفتار شو نوفل ابن الحارث ابن عبد المطلب اغم گرفتارو دی عباس ته ویل شو چې ته به د نوفل هم فدیه ورکې د عقیل به هم ورکې خپل به هم ورکې نبی صلی الله علیه وسلم اضعفوا علی العباس الفداء هغه ډبله واغستله عباس رسول الله ته ویل چې تا خو زه داسې کنګال کړم چې ټول عمر به فقیر ما نبی صلی الله علیه وسلم ولې
هغه سره چې ام الفضل سره کې قستاغه چې شو بس عباس ته پته ولګېدله او دا خدای الله نبی دی دا قصې ته کوم ځای نه معلومې شولې نو یا ایها النبی اے نبی ووایه لمن فی ایدیکم من الاسرى هغه چاته چې ستاسو په لاسونو کې من الاسرى د قیدیانو نه ان يعلم الله في قلوبكم خيرا کله ته پته ستاسو زونه متعلق خیرن د خیر الله ته پته چې ستاسو په ژوند کې خیر شته ایمان پکې شته خیر نه مراد ایمان ده اوس به ته پیډیا ورکې او دربه کې الله تاسو ته غوړه دا غره چې تاسو نه واغستل شو دا کوم په تابانه په ظاهر کې فیصله کو ويغفر لكم الله بتاسو ته بخنو کې والله غفور رحيم بخون کې رحم کوم کې ده وان يريدوا وزي مؤمنانو ته تسلی ده خیرا مراد اسلام شو صدق شو خیرا منکم رسول الله بدل لدر کی کنه حلال بل لدر کی او دا کم کوپرم کړه دی یا پیغمبر سم جنگ کړه دا هم الله معاف کی او که چرته دی اراده خیانت کتا صد خیانت کولو سمقت مقصد تا نزان خلاصي او بیا را لګي ستا په خلاف باندې تاسو ودرېږي لکه ابي عزت الجمحي دې قیدینو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دقه سپری قستو او تویل چې ګورز مون په خلاف ودرېږي نه او د بس په اساس ویل چې سیده پروا مکه فقد خان الله من قبل پتاقص دی خیانت کړو د الله تعالی سمخ کې خیانت د الله سره کوپر کړه شرک کړه فامكن منهم الله تعالی قوت در کو په دی باندې ورځ بدر یې څکړلې الله په تزور اور کې ها يريد خيانك ذي جزارو بس آیات مقصد به پیشي ان يريد خيانتك يعود عليهم وباله استاس اراده د خیانت او پروا مکوا دی وبال په دیو د تاته نشته ځکه فقط خان الله من قبله دینه مخکم دی کوپر او شرک کړو الله په بدر کې پتهونی ولکنه نو کتاب پرې قست ما اپته کړه او یا دې فدیه واغستله او تدی ویل چې ګوره بیا زموږ په خلاف جنگ نه کوي به هم دې جنگ ته ودرې دستا مقابله ته به ویل الله په قبضه کې در کې کنه به څه به ماپ کنه به وجنه ابي عزال جمحي به په حد کې به گرفتار شو رسول الله صلی الله علیه وسلم سکړو ستې مړ کو والله عليم حكيم الله پوهه د حکمتونو والا ده ان الذين امنوا واجروا وجاهدوا زيره مؤمنانو ته چګورا یقینا کسان چې مان راوړې هجرت کړي او جهاد بیا موالم او جهاد کړي په خپل مالونو او انفسهم په خپل نفسونو په سبیل الله الله په لار کې جنگ یو کو والذین او کسان او چې دیو ته زیره ور کړي او نصرو مدد کړي اوسره ام مقصد د آیات دا دی چې مؤمنان له پکار دی چې یو بل سره تعاون او مدد وکړي د دې لپاره چې په کافرانو د دې د وجه نه پاغي ورو پریوزي والذین اولئک دغه کسان بعضهم اولیاء او بعض دوستان دي د بعضو جمله خبریه ده خو معنی د طلب او انشاء ده دیو له پکار ده چې دیو بل سره ولایت وکي او هغه کسان چې مان راوړل ولم يهاجروا هجرت نه ده کړه مالکم ولایت من شي نشتره پتا سبحانه دا غي د مدد نس شي
ته د هغې سره تعاون مه کوه ظاهري تعاون کسانو ته ورولېږې مدد ورسره په مالي وکړې تر څو پورې چې هجرت یې نه کړی که رال بیا ستا مؤمن دی بیا به ورسره څه کوې تعاون به کوې ها وإن استنصروکم فی الدین او که چېرته مدد یې وغوښتلو ستاسو نه په دین کې تا ته ویل چې ماله څوک راولېږه چې موږ ته تعلیم راکړي یا زموږ د کافرانو سره جنګ جګړه ده موږ سره لږ تعاون وکړئ فعلیکم النصر بیا لازم دی په تاسو مدد به ورسره کوې ځکه ستا مؤمن ورور دی اگر که هجرت یې نه دی کړی خو الا علی قوم مگر مدد به ورسره نه کوئ په مقابل د هغه قوم بینکم و بینکم میثاق چې ستاسو د هغوی په منځ کې ډزبندي ده اوس هغه کسان چې ستاسو سره ډزبندي کړې ده اوس جنګ کوي هجرت یې نه دی کړی ته به اوس څه نه کوې مدد به اوس نه کوې ځکه دا ته به بې لوظۍ کې راځې والله بما تعملون بصیر الله تعالی په هغه څه چې تاسو عمل کوئ بصیر لیدونکی دی والذین کفروا او هغه کسان چې کفر یې کړی بعضهم اولیاء و بعض بعضې دي چې د اولیاء او بعض مددګاران دي د بعضو الا تفعلوا که تاسو دا نصرت نه کوئ ای مؤمنانو د دغه کسانو سره اگر که هجرت یې نه دی کړی او ته ورسره تعاون نه کوې نو تکون فتنة شي به دا فتنه فی الارض په ځمکه کې بیا به کافران پرې زورور شي که نه او دغه کسان به څه کي دین نه به واړئ او فساد کبیر او ډېر فساد به پیدا شي چې ته د هغه سره بیا ودرېدلې د کافر په مقابل کې نو دا په ایمان مضبوط شي او د نورو دپاره به هم عبرت شي والذین آمنوا زیره هغه کسان چې ایمان راوړی هجرت یې کړی او جهاد یې کړی د الله په لار کې او هغه کسان او چې هغوی له زینې ورکړي دي او مدد یې موږ څخه کړی مدیني انصار دي او هاجرو مکې نه چې کوم هجرت کړی دا کسان هم المؤمنون حقا دی مؤمنان دي حقا پاخه رښتوني د دې لپاره بخښنه ده ورزق کریم او رزق ته عزتمن والذین آمنوا من بعد اوس دا ذکر کوي ګوره کوم چې د فتح د مکې نه وروسته ایمان راوړی یا صلح حدیبیې نه وروسته د هغوی حال بیانوي او هغه کسان چې ایمان یې راوړی من بعدو بدر نه وروسته او صلح حدیبیې نه وروسته وهاجروا او هجرت یې هم کړی او بیا جهاد هم کړی معکم تاسو سره فاولئک منکم دا ستاسو نه دي ستاسو سره حساب دي اوچتو مرتبه والا خلک دي اوس اولو الارحام په اول کې میراث به ورکو په ولا نبی سم چې د چا په منځ کې ورولي کړی وه هغوی له به د میراث حصه ورکوله دلته یو اولو الارحام او خپلوان چې دي بعض د دې اولا ببعض ډېر لایق دي په بعضو فی کتاب الله حکم د الله د میراث متعلق فی کتاب الله معنا حکم د الله چې کوم د میراث متعلق ده اوس به دا یو بل نه میراث وړي هغه حلف والا ته به نه میلاویږي او حکم است منسوخ شلو بعض مولیاء فی کتاب الله کتاب الله سے میراث थे ان الله بكل شيء عليم یقینا الله تعالی بكل شيء علیم ارشبانی پوی ده یو شیم د الله نه پټ نه ټول الله ته معلوم دی سورۃ التوبه دی سورۃ نور نوم دی خو توبه او تزکوي په دې کې
الله توبه د كعب بن مالك د هلال بن أمية مرارة بن ربيع داغي توبه ذکر کړي او لقد تاب الله على النبي هغه ذکر کړي سورة الفاتحه متوي هغه منافقان شرمولي دي عبد الله بن عباس وی تلك الفاتحه اذا سورة توبه فاتحه ده ما زال ينزل ومنهم دا نازل دل چې ومنهم تر دې چې موږ ویریدل الله تدع احدا څوک به پرې نه دي سورة البحوث متوي هغه دې کې د منافقانو اسرار او غیر احکار کړی دي مبعثره متوي هغه مؤمنان را پورته کړی د کافرانو په جنگ رب د دې سورۃ د مکه سره ده مخکې آداب القتال فی سبیل الله بیان کړو دلته ذکر کوي فرق ضاله مشرکان دي اهل کتاب دي هغه سره جنگ کوي بل التأمر بالقتال نو دلته بیان دی د وجوه القتال جنگ سزکو کوي د دې وجنه الته تقسیم الغنائم ذکر شو چاله غنیمت ورکه دلته مصارف د زکات بیانېږي هدا اول سوره القتال مع جميع الفرق المخالفه للايمان سونه فرقه چې مخالف دي د ایمان سره هغه سره جنگ پکار دی دا هغه سره به توحید هم ذکر کوي او رد به په اقسام د شرک همه په دې کې دي اتیش آیات پورې احوال د مشرکین دي او امر دی بالقتال معهم بیا د اهل کتاب احوال وي او سره جنگ بیا د منافقانو احوال وي او بیا په اخر کې د مؤمنانو احوال وي او ترغیبات په jihad ته برات من الله هذه سورۃ په سر کې بسم الله نه راوړل شي دا غي وجه خدا ده ګورا عرب عادت ده چا سره دزبندي کړي وا او به غلوز سماته او خط به تلګلو دا خط په سر کې بسم الله نه لیکل نو دې صورت کې اصل کې براءت ته نقص ده کم لوزونه د سکړیو لس کال دزبندي ختم دیو جن دې صورت په سر کې بسم الله رانه دویم وجه د عثمان رضی الله عنه حدیث کې دی عثمان ته چا ویل چې ولې دی سورې توبه او سورې انفال غټ غټ سورتونه سدوانه یو ځای کړو او په منځ کې دی بسم الله اونې لیکل او کرخه دې پکې راخ کړه ناغو ته ویل چې موږ تر رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ویلي دلته بسم الله ولیکي موږ چوکتل انفال بدر کې نازل شوی په ابتدا د هجرت کې سورې توبه په آخر کې نازله و او د دوانو مضمونونه یو بل سره مشابه وو دیو جن دوانه مې یو کړو په منځ کې بسم الله اونې لیکله کې دې چې سورته کرخه میرا عقل چې کې دې چې بیل بیل سورته نه درېمه وجه دا ده اصل کې د صحابه په خپل مس کې اختلاف وو وړاندې سورته کې بیل بیل دي دا
اسباب او اجور مفسرین ذکر کړي براءت من الله براءت خبر کا مبتدا حذف کا هذه براءه ترکیب کې دې کا یا دا براءة مبتدا کا الى الذين عاهدتم دا ولا خبر کا اولا معنی هذه براءة من الله دا سورت براءت دا الله تعالی دا طرفنا ورسول او دا غد پیغمبر دا طرفنا الى الذين عاهدتم کسانو ته چې تاسو له اوس کړه دې من المشرکین د مشرکانو نام بس دس بند ختم شلو برات من الله زده اذن دې الله تعالی د طرف نه مسلمانینو ته دغه په قتال یا براءة من الله ورسوله الى الذين دا خبر کا براءت د الله او رسول نه چاته هغه کسانو ته عاقدتم من المشرکین نبی صلی الله علیه وسلم صلح حدیبیه کې لس کاله دزبندي کړه دوه کاله پسې مکه به پس فتح کړه کنه نو هغه ته چې بس دزبندي ختمه جنگ ختم مشرکان اوس چې کوم زمونږ دزبندي وا ختمه وس یا په اسلام کې داخليږي یا به څنګه څه کوو موږ به جنگ کوو دا د تمانه کوي چې موږ ته به څه کوي هغه لس کاله پورې موږ ته یو بل ته څه نه وایو نه فسیحوا فی الارض وګرځئ تاسو په ځمکه کې 14 اشهر څلور میاشتې دا څلور میاشتې د کم وخت نه دي زهري صاحب وایي دا څلور میاشتې یو شوال و بل ذوالقعده وه بل ذوالحجه وه بل محرم و معنی پس د نزول د دې آیات نه څلور میاشتې دا مقصد دی نزول نه پس څلور میاشتې ځکه د آیات شوال کې نازل شوی دی دویم قول د جمهور علماو دی چې نه هغه څلور میاشتې به د ذوالحجې نه شروع کېږي یوم الحج الاکبر نه به شروع کېږي چې دې نه وروسته تاسو څلور میاشتې مهلت دی وګرځئ سوچ وکئ ایمان د تحقیق کار شو د عقل شي کې په کوپر پاتې کېږي بس د بل سګورو وعلموا پوښي انکم غیر معجز الله تاسو نه عاجز کوونکی الله لرا وردا مهلت چې درکړې دا مطلب دا نه دی چې کینی تاسو به الله عاجز کینا بچ کېدای نه شي وان الله مخزي الكافرين او الله تعالی شرمون کې د کافرانو لرا قتل سرا په قید سرا دنیا کې به قیدی کې ووجل شي واذان من الله ورسوله او اعلان دې د الله تعالی د طرف او رسول نه الى الناس خلقتا يوم الحج الاكبر ورځ د حج اکبر حج اکبر دا يوم النحر ته وي ایو حج اکبر دی یو حج اصغر دی اصغر عمره ته وي حج اکبر حج ته وي ودا وخت کې اعلانونه وشول اختر په ورځ باندې ابوبکر صدیق ولېږل ابوبکر صدیق د صحابه نبی سم په خپل نو تله اعلانونه وکړه ان الله بری من المشرکین ورسوله چې الله بیزاره د مشرکان او رسوله او د رسولم الله تعلق نشته دا غیر رسول مشرکان سره تعلق نشته که توبه میستله دا توبه استل تاسو لپاره غوړري او کوم خمواړو د ایمان نه پوه شي یقینا تاسو نه عاجز کوونکی الله لرا نه شي عاجز کولای چې خلاص بچیت زیر ورکا کسانو ته چې کوپر کړه په عذاب درناک سخت سزا بول الله ورکی
الا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا. او دا یو ډله ذکر کوي هغه لوز نه مات کړه خپل لوز باندې پاتې دي خیر هغه سره جنگ مکوي. الا الذين عاهدتم مگر کسان چې تاسو لوز کړه الله سکاله دزبندي مو سکړه وکنه مشرکانو نه بنو کنانو او بنو زمره وړلې وي بنو کنانه او بنو زمره. ثم لم ينقصوكم ابه نقصان نه کړی تاسو شین څه شی بلوزي د سند کړی په دې لوس کې اولم یذاکروا مدد هم نه کړی علیکم تاسو په خلاف د چا سره الله زولال دی بلوزي نه کړی فاتموا الیه ما عهدکم هغه تلوس پورا کوي خو مکه مشرکان خو بلوزي وکړه کنه بس هغه ته ډس ختم تاسو خبره ختمه هغه وسه خپل لوس پورا کوي الی مدت خپل مدې پورې چې څونه دزبندي مو څو کال کړی ده کنه اق وخت پورې وڅنه کوي تعرض به وته نه کوي. ان الله يحب المتقين دلیل ذکر کوي ځکه دا ستاسو طرف نه نقصان د تقوا نه خلاف ده الله بیره کوي د متقیان سره دلته متقیا څوک دی چې به لوزین ځان ساتي. فاذا انسلق الاشهر الحرم نو کله چې تیری شو الاشهر الحرم دغه څلور میاشتې دا د هغه چا په باره کې چې هغه لوز سنو کنه دا چا چې لوز دی هغه خپل مودې پورې تصبر کوي چې لوز مات کړی دی دا غي دا څلور میاشتې تیرې شوې نو بیا فقتلوا المشرکین وجنه مشرکان حيث وجدتموهم چرتم چې مند کول وسم په چرته مند شو مړې کوي وخذوهم نسي واحصروهم بندې کوي او اقعدوا لهم كل مرصد او کین دې ته كل مرصد په هر مورچلا راکیو ته کینې علاقه په ټوله بند کوي. فإن تابوا كتوبه د کوپر نوستا او پابندی د مانځه او زکات ورکو فقلوا سبيلهم بلاره پرې سوته مو وي تاسو مؤمنان دي تاسو له جنگ تاسو له هغه سره جنگ جایز نه ده یقینا الله تعالی غفور رحیم بخون کې درام کوم کې ده. وإن أحد من المشركين استجارك هو یو مشرک دی کافر دی اگر راځي ستا علاقې ته په امن باندې او اجازه ولا ورکړي خبره نشته. وإن أحد من المشركين او کچرته یو تن د مشرکان استجارک ستانه پنای وختلا امن دې نه وختو جرا من ته سموي وي من ست علاقه ته درځو فاجر پنای ولور کنه ولي حتى يسمع كلام الله تر دې چې د الله خبري واوري او څه پوری دي تاسو خبري نه دی اورېدلې تاسو سناس پاس نه دي ستا ملک ته راځي اجازه او تورک تاسو په پاسيږي کې بني ستا د اخلاقونو متاثر شي ستا په دعوت په غرض باندې به پیش کېدای شي د هغې د وجه نه پس کې داخل شي په ایمان کې حتی يسمع کلام الله تر دې چې واوري د الله کلام. ثم ابلغه مأمنا به ورسو دا مأمنا هغه ځای د امن دته مأمن سره دار قومي نه چې کوم علاقه د قوم الته ورسو دا ولی بانهم قوم لا يعلمون دا یو قوم دی پویږي نه چې تاسو کې نه استا په مقصد په پیږي. كيف يكون المشركين عهد عند الله وعند رسوله دلته دې مشرکان په لوزونو دوکه کېږي ما او وفا نه کوي. كيف يكون څنګه به د مشرکان د پاره عهد
هغه وفا د لوز انا پاغي باندې بسنګ وفا وکي عند الله د الله سره او عند رسول او دغه د پیغمبر سره ابيت استثناء کوي الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام بنو زمرو تاسو مسجد حرام په خوا کې لوز کړه ده لاس کار د بندي مو سکړه ده واغی تاسو به لوزینه ده کړې فمستقاموا لكم ترڅو پوری دی تاسو ولاړو په خپل لوزه فاستقیموا لهم تاسو متصشي کلکو ته ودرېږئ استقیموا لهم ان الله يحب المتقين یقینا الله تعالی مینک المتقین د متقیان سره چا کې تقوی الله دغه سره مینک كيف وإن يذروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة كيف سرنګ بدیو وفا په لوز باندې وکي كيف معنا كيف يوفوا بعقودهم وإن يذروا عليكم كچرت زور ورشدي پتاسو لا يرقبوا فيكم لحاظ نقي پتاسو کې الا رحم او خپل ولي رحم ته وي قرابت ته وي خپل ولي چوته وي دا نه وي چې دا ما خپل له ولا ذمه او نه د لوز لکه ما وسلوز کړه ده نه زور در باندې راغی کنه دیو لحاظ دم نه کوي يرضونكم بافواههم خوشالي تاسو په خپل خلو ظاهر کې وتا سواده کوي په ایمان جزي ایمان نه وړم فاتكم او په لوز باندې زه وپاکم وتابا قلوبهم قزن انکار کوي نه په ځل کې ایمان شته نو وپا په عهد شته واکثرهم فاسقون او اکثر فاسقون ماتون کې لوز فاسق دی وتون کې لوز نه الله د احکام نوزي په کې لوزونه ماته بعض مشرکانو وفا بالعهد كولها دي وجه اكثر ویل اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا نور وجه بیانای اغسطی دیو ابیا پدې کې آیاتونه کې اصل کې څه وکړل دفع د وهم وکړه چې ګوره مشرکین خپلوان دي صلة الرحم خو واجب دی نو څنګه څه جنگ کوي جواب ولته شو کنه یاري لحاظ تا کې نه کینو ته څه کې اشتروا بآيات الله غسه دي د الله په آیاتونو ثمنا قليلا دنیا فصدوا عن سبيل دي اختي د الله د لارې نام ولا ما اختي نور من کړی دي انهم ساما كانوا يعملون یقینا دی بد هغه چې دی کوم عمل کوي لا يرقبون في مؤمن ترقي وګورا سرا دې د مؤمن لحاظ ساتینه لحاظ نه کړیو د مؤمن په باره کې الا د خپل ولی ولا ذمه نه د لوز چې لکه داس ما خپلوان دي او سمالوس کړی سره دې پروا نه ساتي اولئکم المعتدون او دې کسان المعتدون تجاوز کون کی راحتنا کتوبه وستره مونږ پابندي د مانځه ورکړو زکات ورکو فیخوانکم فی الدین بیا خو تاسو سرونه دي په دین هیڅ پروا مه کوه بیا به د مؤمنانو معامله وسه چلے ونفصل الآيات تفصيل څه بیانو آیاتونه من لقوم يعلمون اقوم د پاره چې پويږي الله تفصيلي احکام غي د پاره بیان کړي وانك ذو ايمانهم من بعد هذه وطعنوا في دينكم انك ذو ايمانهم
دلته وی ګوره دې مشرکان استاد لوز مات کړی دی بیا څه کې دې لوز جنګ وسوکه نکثو کی ضمیر راځي د چاته کفار د مکی دي ولی دزبندی وشوه خزاعه قبیله د رسول الله سمرګری شو بنو بکر د مشرکانو سمرګری شو دا بنو بکر په خزاعه حمله وکړه او مکه مشرکانو سپټ مدد وکړو لو جماعت کو کنه وانکثوا انا اذنکثوا ان په معنا د اذ کله چې دی مات کړه ایمان خپل لوزنا من بعد عادم پس د وعدینا وعده وکړه او به سوکړلو غلوز مات کو بل وطعنوا فی دینکم اعتراضونه کړی تاسو په دین او ما تاسو تنقید کوي تاسو په دین باندې اعتراض کوي فقاتلوا ائمه الكفر جنگو کې دي امامانو د کفر سره وسه پروا مکو ائمه الكفر دا کفر امامان مشران ته مراد دي زکه انهم لا ایمان لهم نشته دې پر قسمونه سمانه قسمونه الوفاء بها تا قسم پروا سره ساتینس او نه لحاظ کوي پروا مکو لعلكم ينتقون ویو د دې لپاره چې منی شي د کوپر نه هغه غټانو لوو الا تقاتلون قوما نكثوا ايمانهم هذه څوک مراد دي الا تقاتلون قوما هم دغه مکه مشرکان ته مراد دي نو هم بعضو کسان ویلي چې دینه مراد يهود دي او منافقان دي او د مدینه کافران دي زګ دی ویلی ولا خرجن العز من الازل کوم واپس لاړو دي غزوینا دا عزب دا ازل وباس مهاجر وباسو الله جواب کوي الا تقاتلون اتاسو جنگ نه کوي قوم دا قوم سره نه کثو ایمانهم چې مات کړی دی ایمان خپل قسمونه وهم او کوشش کړي به اخراج الرسول په پیغمبر استلو هغه مشرکان چې هم هغه څه ده پیغمبر مسجد حرام ته پرې نه کوڅه په حدیبیه کې کنه وېښوي وهم بدأوكم أول مرة او دي شروع کړی تاسو اول ځل دي مشرکانو او کالا تقاتلون قوما مراد يهوديان والو بیا قصیده نکثوا ایمانهم تاسو لو زکو ماته کو دا يهوديانو د مدینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړو کنه وهموا باخراج الرسول داو ليخرجن العز من الازل او بدأوكم اول مره تاسو شروع کړی اول ځل د جنگ ولې مکه مشرکانو سره مدد وکړ تاسو په خلاف جنگ کې اتخشونهم آیا تاسو دین ایریږئ تاسو ایریږئ چې تاسو ته مصیبت ورسي اتخشونهم ان ينالكم مكروه چې موږ ته تکلیف را ورسي مصیبت پترات را ورسي فالله كن الله تعالی دې راقدار دې ان تخشوا چې تاسو د الله نه ویریږئ ان کنتم مؤمنین که مؤمنان تخشوا في امتثال امره بالجهاد الله د توي جهادو که پاک باندې عملو کنه قاتلوكم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم
اوس نور اسباب ذکر کوي جنگ څه پکار دی جنگ سره کوي عذابهم الله عذاب ورکی الله دې ته به دي کوم ستاسو پلاسونو قید به کی همدارنګه وبه وجني ويغزهم وبهم شرمي وينصركم عليهم تاسو په مدد کې داغي په خلاف ويشفي صدور قوم مؤمنين ويخبكي زنه د قوم مؤمنانو دنه مراد څوک دي بنو خزاعه ولې دي مشرکانو داغي په خلاف د بنو بکر څخه مدد کړو کنه نو چې تاسو دې څخه جنگ کو هغه بمړی یخشي چې زاز مونږ بدله خو ته واغستو او يذهب غيظ قلوبهم بو بزي غيظ قلوبهم غصه د زړونو دي قلوبهم کی ضمیر چاته راځي دي مؤمنانو ته ولی غیظ هغه غم ته وي چې دې په ځونو کې راغلي چې مکه مشرکان ولې زموږ دشمنان بنو بکر سره څو کړلو خلاف زموږ سره تعاون او مدد وکړو زړه ته چې کوم دک راغلی دا به ختم شي او يتوب الله على من يشاء توفیق د توبې باور کې الله تعالی چاته چې غواړي والله علیم حکیم الله علیم په دې حکیم حکمتونه والا ده ام حسبتم ان تتركوا دې کې مسترغیب دی jihad ته او براءت ته استاسو ګمان ده ان تتركوا چې تاسو به دقه سپری خوستلی شي هدي کې خطاب د مؤمنانو ته چې jihad د الله په لار کې خوښ نه وو یا خطاب د منافقانو ته خطوه چې رزو هم دقه سیم ما ته په حکم د jihad نه کیږي ولما يعلم الله الذين تروسوا پر الله نه ښکار کړي کسان جهادو منکم چې jihad کړي تاسو نه اولم يتخذوا او نه دي ولا سوا د الله او د رسولنا ولا المؤمنين سوا د مؤمنان وليجتن څوک بدستانا بل چا سیارانی دوستانی هم نه دي کړي نه تا بن پری دي یاد حق بتکی چې پته دی ولګي والله خبير بما تعملون الله خبردار دی بما تعملون هغه څه چې تاسو کوم عمل کوئ خاملی الله ته پته ده بد عمل می الله ته پته ده